دا به چا ته پته نه لګي هغه ما ته دا هغه طرفه ښځه کینول له د دې طرفه اواز په ما باندې دی دا اوس هغه طرفه ښځه لیږی ده ما برې دا نارینه دی تا ول هم متبادل ښه جواب ورکړل بیډ رتارې کو او باندې سورانه خو به مونږ ته دا بخره پکې کوم تر په اړه ولا دې مټي زی تر ورته وخت دې دې وانا تا وخت دې به ما ته دې سې ویلو مخه مخ طلاق او ما به ته طلاق ولې دې په دې مورې کې نو ځم نکړاو دا به جوړه تلوا اے دومره په ناټي مدرنجو دومره دا په ناټي ترنجې دې دا خپلې اے ما چې په دې ډاک بازار کې روان شې منه دې ملي بیا په دیو ته خځه خوند نو نتا ولم څه جواب ورکړم ډیره تیزه خځه نه نه زموږه ستانه نه ده تیزه او دې کې ستلې سینکوا دیو رسې جواب نه ورکړي دا شي غلط دی کوچو مې ورځه کوم نه یو مې یو دوه خلک خو نه دي نور احساس ته سلام الله علیه نور احساس ابي جنې ها کرف ما ورن پورې مګه یو خبرې دا کوي ا بغره تر ورته پکې بغره پکې لا لبه را منځر را څنګه ټول دا ني شمور دا بغره مو او کنه سره واده کوم